السلام علیکم په کوکینګ وذ همینا کې تاسو ته هرکلی وایو. نن ما مونږ پخو تورۍ او قیما چې دا د ګرمۍ یو خوراک دی. د دې لپاره موږ پکار دي پاو قیما او 3 ټماټر چې هم موږ پیسټ کړلي و ګرینډر کې موال دي سور مرچکې وچه دنیا او 1 کیلو تورۍ پیاز او د ادرک او د لسن پیسټ. نو ټول نه پیله به موږ 2 چمچې غوړي واچو په کړیچي کې او د دې نه پس په مالګه ور واچو. پیاز به ور واچو چې پیاز لږ سره شي براون کلر کې شي. پیاز به ور واچو چې پیاز لږ سره شي او براون کلر کې شي نو بیا د دې نه پس به ورته لږه مالګه ور واچو. مالګه د دې لپاره پیله ور اچو چې دا قیما په دې کړیچي پورې وننښلي. بیا په قیما ور واچو او ښه به سره پوچه قیما غوړي را پرېږدي. بیا پکې د ادرک او د لسن دا پیسټ ور واچو او بیا پکې دا زیره یعنې دا ټولې مسالې به پکې بیا ور واچو چې دا ښه رنګ را پرېږدي او مسالې به ښه ولړو. چې دا ښه رنګ را پرېږدي یو 2-3 منټه د نه پس پکې ټماټر ور واچو. ټماټر چې ښه پاخه شي او غوړي را پرېږدي نو د نه پس به پکې تورۍ ور واچو. تورۍ زموږ کې چې راختل وي ځکه تورۍ لږې ښکاري ځکه په دې لپاره کیلو تورۍ پکار دي خو زموږ تورۍ کېجې وي نو هغه لږې شوي ځکه نور په کور کې وي نه او دې لپاره تورۍ پکې کیلو تورۍ او په قیمه ډېر شي. دې نه پس به موږ دې ته اوبه نه ور اچو. دا پرو دم باندې کېږدو ځکه چې دا تورۍ خپلې اوبه په خپله را پرېږدي. نو دا ودې زموږ مزیدارې د تورۍ ترکاري تیاره شوه. تورۍ او قیمه چې دا د ګرمۍ یخ خوراک دی او په ګرمۍ کې دا ډېر خوند کوي چې کله غوړي را پرېږدي تاسو پوه شئ چې تورۍ پخې دي. او د دې مزیدار خوراکونو د کولو دپاره زموږ چینل لایک کوئ، سبسکرایب کوئ او شیر یې کوئ.